سلامونه، زه ډاکټر نوید خپلواک یم. نن در سره د معدې د ایشېدو پر درملنه خبرې کوم. دلجوشي یا د معدې یا د مرۍ سوځېدل ښه کله پیښیږي او د همدې تکلیف معالجه په خپلو کورونو کې څنګه ممکن ده؟ ګورئ، دا مرۍ یا اسافیګس ده. مرۍ هغه عضلاتي ټیوب یا پایپ ده چې په خپلو مارپیچو حرکاتو یا پریسټالسیس خوړل شوې مړۍ یا بولس را انتقالوي معدې ته. ښه کله چې خواړه معدې ته را رسیږي، دې ساحه کې یو شیردان موجود ده چې دې ته موږ ګسټرو اسافیګل سفنکټر وایو. دغه سفنکټر یا دغه شیردان یا د معدې او د مرۍ ترمنځ دا والو د عصبي سیستم لخوا کنټرول کیږي. یوازې هغه وخت وازیږي چې د مرۍ کې را روانه ګوله یا مړۍ تیریږي او معدې ته اجازه پیدا کوي. ښه کله چې د مرۍ او د معدې ترمنځ دا جنکشن یا دا شیردان واس پاتې شو، نو د ګسټرو اسافیګل ریفلکس ډیزیز په نامه تکلیف جوړي. ګرد یا ګسټرو اسافیګل ریفلکس ډیزیز. ګسټرو اسافیګل ریفلکس ډیزیز څه معنا لري؟ کله چې د معدې محتویات یعنی هغه خواړه جمع تیزاب له معدې پورته مرۍ ته را پورته شي، د تیزابو موجودیت په مرۍ کې د سوځنده حالت سبب ګرځي او همدغه حالت ته موږ ګسټرو اسافیګل ریفلکس وایو. د مختلفو وجوهاتو او عواملو د وجې د مرۍ او د معدې ترمنځ دا شیردان وازیږي. زموږ په ټولنه کې تر ټولو زیات یا شایع علتونه یا ایټیالوژي هغه رواني ستونزې دي: قهر، غوسه، تشویش، اضطراب، اندېښنې، لیونتوب. د دې ټولو ترڅنګ بل څه چې ډیر زیات دی زموږ په ټولنه کې د دخانیاتو د نسوارو نه د سګرټو نه استفاده کول، دا د دلجوشۍ او د جګرسوزۍ یا د معدې د ایشېدو سبب ګرځي. خواړه فاسټینګ فوډ، سره کړي خواړه، دا شیان ستر علتونه دي چې ګرد یا ګسټرو اسافیګل ریفلکس ډیزیز منځته راولي. ښه اوبیسټي یا چاغوالی هم د دې تکلیف د منځته راتګ یو خطر ده. د چاغوالي ترڅنګ سموکینګ یا د دخانیاتو، د تنباکو، د نسوارو، د سګرټو څکونه. د سموکینګ ترڅنګ د ډیرو خوړو خوړل، لارج میل، په یو وار ډیر خواړه خوړل، معده ډکول، دا چانس لري چې مواد پورته ریفلکس کړي د تیزابو په شمول. همدا رقم وخوره وڅکه او سمله عادتونه د دلجوشۍ سبب ګرځي یا سیډنټري لایف سټایل. ښه هغه چې زموږ په ټولنه کې زښت زیات د رواني ستونزې دي: انکزایټي، قهر، غوسه، تشویش، ډار، په ټوله کې رواني تشوشات، ژور خفګان یا ډیپریشن. دا په اعصابو بوج راولي او اعصاب د خپل هغه خودکار عصبي سیستم یا پیراسمپتیټیک سیستم په واسطه باندې دا ځای نه کنټرولوي او اجازه ورکوي چې تیزاب او په معده کې موجود مواد پورته مرۍ ته راجګ شي او په مرۍ کې د دلجوشۍ سبب ګرځي، یعنی د سینې قفس کې سوځنده درد موجود وي. راځو درملنې ته یې مستقیما څه باید وکړو د درملنې یا د معالجې لپاره. ښه درملیزې لارې چارې په دوو برخو ویشو: د دواګانو نه استفاده او د کورنیو ټوټکو په واسطه او د ځینو عادتونو د بدلون په واسطه معالجې ممکنې دي. اول راځو فارماکولوژیکل ټریټمنټ. کوم درمل مثمره دي؟ مخکې له دې چې درملو ته لاړ شو باید یادونه وکړم چې ټول لیدونکي د دې ویډیو نه، د دې لیکچر نه ټول هدف معلومات دي، د عامه پوهاوي لوړاوی ده. تاسو هر درمل د ډاکټر د مجوز نه پرته باید وانخلئ او استفاده یې نه کوئ.
د پی پی آی کورنۍ پی پی آی یا پروټون پمپ انهبیټرز چې په پروټون پمپ انهبیټرز کې موږ سره ډېرې مشهورې دواګانې دي لکه اومیپرازول پانټاپرازول همدا رقم ایزومیپرازول نن سبا یې نوی ورژن یا نوی جنټیک ورژن د دوه جوړ شوی دی د ډیکسلانساپرازول په نامه. دا ټول د 1 ساعت یا 1.5 ساعت مخکې له خوړو نه باید استفاده شي. د دوی وظیفه څه ده؟ د HCl یا هایدروکلوریک اسید یا د معدې د تیزابو تولید. په ټوله کې د پیرایټل حجراتو نه دغه تیزاب کم تولیدېږي. موږ که د معدې دا ساحه د مایکروسکوپ لاندې وګورو نو داسې شکل لري. حجرات کې ترسیم کو مایکروسکوپیک داسې حجرات لري چې دې ته موږ اپیتیلیل سیلز وایو. په اپیتیلیل سیلز یا په اپیتیلیل حجراتو کې یوه حجره د پیرایټل په نامه یادېږي. نوم د دې حجرې پیرایټل ده. د دغه پیرایټل حجرې وظیفه څه ده؟ دا به تیزاب تولیدوي. اومیپرازول، پانټاپرازول، ډیکسلانساپرازول د دې ټولو وظیفه څه ده؟ راځي او په دې حجره باندې عمل کوي چې له خپلو موجودو پمپونو نه یا هغه دروازې چې له کومې تیزاب معدې ته راځي هغه ټولې بندې کړي. نو انهبیټ کوي د تیزابو تولید. ښه، د دې ترڅنګ نور کوم درمل چې په دې هکله یو څه مثمر ثابت شوي دي. پروکینټکس کومو درملو ته وایي؟ پروکینټکس هغو درملو ته وایي چې د غیر ارادي عضلاتو حرکات زیاتوي. یعنی مرۍ زموږ یو غیر ارادي عضله ده، زموږ په اراده کې نه ده د دې عضلې حرکت. په سمپاتیک او پاراسمپاتیک عصبي سیستمونو باندې دا درمل کار کوي چې په دوی کې ډېر مهم زموږ سره ایټوپراید دي. ایټوپراید، همدا رقم ډامپریډان، میثوکلوپراماید. دا ټول هغه درمل دي چې د غیر ارادي عضلاتو حرکات تنظیموي. ښه، ډامپریډان ډیری وخت 10 ملي ګرام په مارکیټونو کې موجود وي. دوی کوي څه؟ د معدې او د مرۍ ترمنځ مو مخکې ویل چې د شیردان په دې وازېدو باندې تیزاب پورته راجګېږي. د دغه تیزابو راجګېدل په مرۍ کې د جلجوشۍ سبب ګرځي. ډامپریډان کوي څه؟ په مرۍ کې پرسټالسیز یا مارپیچه حرکات تنظیموي. همدا رقم د معدې او کولمو پرسټالټیک حرکات یا هغه حرکات چې د هضم او د دفع لپاره مخصوص شوي دي هغه تنظیموي. که کم وي زیاتوي او که زیات وي کموي. دا د دې دواګانو میکانیزم ده. د دې ترڅنګ څه چې ډېر مهمه دي او زیات کارول کېږي هغه انټي اسیډز یا ضد د تیزابو دي. په انټي اسیډ یا ضد د تیزابو کې موږ لرو څه؟ مګنیزیم هایدروکساید او که المونیم هایدروکساید. دا معمولا په انټي اسیډ شربتونو کې موجود وي. انټي اسیډ یا انټي اسیډز په دوی کې ډیری وخت په لیکویډ فارم یا په مایع ډول ځینې شربتونه موجود دي چې د تیزابو خنثی سازۍ سبب ګرځي. مثلا تیزاب راپورته شوي دي د جلجوشۍ سبب ګرځېدلی. د وخت کې موږ د لنډې مودې د ریلیف یا د معالجې لپاره کولی شو له انټي اسیډ نه استفاده وکړو. تر ټولو ښه انټي اسیډ یا ګټور انټي اسیډ چې تر دې دمه ما تجربه کړی ده د اولمنټ په نامه یادېږي. همدا رقم د ګویسکان په نامه کوم انټي اسیډونه چې دي دا ملټی نیشنل دي، په ټولو هیوادو کې موجود دي. په ټوله کې منټ یا د نعناع او ساره د انټي اسیډ یا د تیزابو ضد خاصیت لري. ښه، دا هغه معالجه وله چې که ورته ووایو ای معالجه یا فارماکولوژیکل ټریټمنټ یا د درملو نه استفاده کول د دلجوشۍ لپاره. د دې ترڅنګ که چیرې دلجوشي لرو یا د معدې له ایشېدا سره مخ یو ځینې نورې لارې چارې هم باید په پام کې ولرو. نان فارماکولوژیکل ټریټمنټ یا
د درملو پرته د دلجوشۍ یا د معدې د ایشېده یا د جوش و سوځېدو علاج څنګه کولی شو؟ لومړی تاسو باید د ډیر خوراک نه ډډه وکړئ. Avoid large meal یا په یو وار ډیر خواړه مه خورئ. لږ لږ بار بار وخورئ. Avoid large meal یا ډیر خواړه باید ونه خوړل شي په یو وار چې معده ډکه شي او بالاخره د میخانیک فشار د وجې محتویات پورته راجګ شي. د دې ترڅنګ کله مو چې ډوډۍ وخوړله حد اقل 2 ساعته الا 2.5 ساعته تاسو باید څه نه ملاسئ یا خوب ونه کوئ، ځکه د معدې محتویات ټول ممکن دي پورته راجګ شي مرۍ ته. د دغه عادتونو د بدلون ترڅنګ بل څه چې په دلجوشۍ کې ډیره ګټه کوي د اوبو استفاده کول دي. واټر یا اوبه. کله چې دلجوشي لرئ بار بار ساعت په ساعت اوبه څښئ. پیمانه یې ستاسو په لاس ولې وخت یې تنظیم کړئ چې ساعت په ساعت له اوبو نه استفاده وکړئ ترڅو د ستوني ته راجګ شوي تیزاب د مرۍ د معدې نه راپورته شوي تیزاب ټول د اوبو په واسطه لاندې لاړ شي. فرضاً دا زموږ مرۍ او دا معده ده. که چیرې تیزاب پورته راجګ شوي او موږ له بره نه اوبه وڅښو نو په دې ډول دا تیزاب ټول بیرته کولی شي په میخانیک ډول لاندې معدې ته را انتقال کړي. ښه، د دې ټولو ترڅنګ بل څه چې کولی شي د دلجوشۍ په معالجه کې زموږ سره مرسته وکړي د بالښت یا د پیلو جګول دي. بالښت یا په مایل وضعیت کې باید مریض سملي. که د مرۍ خوله وازه وي، مثلا دا شوه مرۍ، د مرۍ او د معدې ترمنځ چې کوم جنکشن ده دا واز ده، تیزاب پورته راجګیږي، نو په دې صورت کې بالښت باید لوړ کېښودل شي ترڅو تیزابو ته او د معدې محتویاتو ته اجازه ورنکړو چې پورته راجګ شي. د دې ترڅنګ نور څه کولی شو چې دلجوشي پې معالجه کړو؟ د منټ نعنا نه ډیره استفاده وکړئ. یعنې تاسو که یوه قوده پاکه نعنا راواخلئ او د هغه عصاره جوړه کړئ، په جوسر کې واچوئ، ښه یې مکس کړئ، دا په دلجوشۍ کې وڅښئ، ډیره مثمره نتیجه لري منټ. د دې ترڅنګ په ځینو هالوپیتھیک میډیسن یا په د دې جړو بوټو په طبابت کې د انځر د پاڼې یادونه شوې ده. که تاسو د انځر یوه پاڼه واخلئ، جوشه کړئ، ویې او بیا یې هغه اوبه په نهاره وڅښئ، دا هم ډیره مهمه، ډیره ګټوره نسخه ثابته شوې ده. په ټوله کې د حفظ الصحې مراعات او د هغو خوراکي توکو نه پرهیز کول چې هغه د دلجوشۍ سبب ګرځي، لکه ډیر ترخه مرچ مسالې. په مرچ مسالو کې بلا قسمه کیمیاوي مواد ګډ دي. تاسو د دو له استفادې نه ډډه وکړئ که چیرې دلجوشي لرئ. همدا رقم فاست فودز یا هغه خواړه چې په غوړیو کې سره شوي دي، سره کړي خواړه، د دې د خوراکه باید ډډه وکړئ. سره کړي خواړه. ښه، په ځینې انسانانو کې دلجوشي د ډیرو خوږو له خوراکه پیدا کیږي، نو له هغو نه هم باید ډډه وشي ترڅو د دې تکلیف نه په امان کې پاتې شو. د دلجوشۍ یا د ګرد ډیر جانبي عوارض موجود دي، ولې که په مکرره توګه تیزاب پورته راجګیږي او مرۍ دې ته اړ شي چې د دې وضعیت په وړاندې د ځان نه بدلون وښیي، نو په مرۍ کې د کولمو د معدې حجرات نمو کوي چې هغې ته انټسټینیل میټاپلیزیا وایي. انټسټینیل میټاپلیزیا که دوام کوي د بیرټس اسافیګس په نامه یو تکلیف جوړوي او هغه متاسفانه سرطان ته روان وضعیت ده. یعنې دلجوشي کولی شي د یو عادي قهر و غصې د وجې منځته راشي. ډیر بد عوارض لري، ولې په ځینو حالاتو کې کیدلی شي د مرۍ د سرطان سبب حتی وګرځي چې هغه ته موږ اډینو کارسینوما وایو. اډینو CA یا اډینو کارسینوما اف اسافیګس. هیله ده چې دا ویډیو دا لیکچر مثمر ثابت شوی وي. مننه.